ویڈیو سٹارٹ کا سٹا بلا خون کئی چکم ملگری کلام تے نشیت لے نو پکار تے ملم جبی تے خلا جی من راشی روڑ روڑ دے لگا پر روڑ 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 دے راسی او دا خبرم دا ظالما وے خلق پو واوری اسٹل کے خدا نہ دیدو ملگور وزا سمون منگا باور نہیں چل لالو زبا دی بس دا کلام نہ راخلن دا کلام نہ پکالم گورو خود شنو دیش واورا کم جاو پکالم کے دیش واورا وا احترامات دلرمان مارا سر گران ملگرے نجیب دے ہارون دے عباس دے اوشاتا ساتھ دے روان یو ملم جبی تا بچکر بانے بارن ملم جبی تا خود قربان را انٹر شو خو برا ٹاپ تا بخیجو انشاءاللہ نو دقا ویڈیوز مونگا ریکارڈ کو تاسو دے ہم خون واقع لے مونگا خود بچی دردی سے خون واقع او اخیر دا چې را ورسېدو موټر سایکل مخ کته ودرولې او اوس پیاده روان یو بالکل او بس مخ په بر روان یو چې څه خخه سیندران راځي په خپل خو به د خونه خلو خلو تاسو به دم خونه خلې ان شاء الله ان شاء الله چې دا ورو دوی نو پوي اه اه څه پوي چې دا ورو دوی نه کنه نو به کار دې دم راشي دی ورو دل ته هم رو رسیدو ډیر جات خوند السلام کا السلام علی شو سلام وو خبر پی نه یو بیګان د تازه نکله سلام وو کو چا جواب رانه کو چا جواب رانه کو سلام وو کو چا جواب رانه کو ګیره چې چاوري دلې نه خدا دې چې هغه دې ته بزور وټایلا چې کم ځای کې چارج کار کوي چلته وکي مونږ دا کیمرې بیټری هم چارج کو او تاسو هم چارج شي مو باش چارج یو چې لوګ تیار کو کنه او بس ملګری ته سوران اخلي نو ملم جبې نه تاسو خونه غستلای شي بس دې ښه کا
ډېر انتظار نه پس اخر دا چې ټیبل باندې هم کېناستو بهرحال ما او نجیب خوږي نه وو داسې لکه نه خو سعد او ورسره هارون او عباس ډېر زیات وږي وو هر څوک ته ووایه چې زه نه یم وږی خو استاد دلته دا ناسته چې دا د دې ثبوت ته چې ته وږی یې زه غوسه وو دپاره ناست یم ما چې واړه خوشحاله شي بهرحال خبرې خو ډېرې کې خو مطلب مې دا دی چې لکه دا درې کسان وږي وو نو د ډېر انتظار نه بس اخر دا چې دلته په ټیبل باندې کېناستو سیب پکې غوښسام دی نو بس خوراک او د هغې نه پس چې دي نو چې څه دي هغه به تاسو سره شریکو مونږ سره اوسئ دا هنډي ده زما په خیال دا پچاس روپے باندې دا فل ہنڈی دا فل ہنڈی وا بار څه کوم غوم پنا او تاسو د سیر دغه یو خبر یادوم به چلو مطلب جمعې ته چکر را لګوي د خپل نن تر سامان راخلی او تاسو ته وخت ته پرې ټم ملي وی د خپل پخلی دغه یو خبر به هم ملګرو ته وکم تاسو خو به دغه تصویر لیدلې چې کله هم زما په خیال چیر ته چکر لسی نو دې کار کوي چې په خلې چې ځان سره خپل وروړي چې دا ګډي دی وره خدا واوري نه دي تاسو ته خو یا دی کنه نو دا خبره کوم چې ځان سره په خلې ارڅ چې دی نو د خپل کلی نه راوړي دا کې وجه دار چې تاسو ته بار تردان ملوي ګیا دروازه که تاسو خرچ کوي جدا خبره ده خو دلته چې دی نو تاسو که سخوري نو سیس سیس نه تاسو ته دا یاد چې دا غوړې ګټه ده واوره نه ده نو تاسو ته دا خبره یاد دي چې ځان سره ارسه د دغه نه راوړې د کلی نه نو بیا بس پخلی به هم تاسو خو ځکه دلته تاسو ډېره خرچه هم کوئ او بیا چې دی نو هغه خوراک چې دی هغه هم څه خوراک نه وي نجیب چې دی بلا تصویران واخلي خدا غریب چې دی ده پکې یو تصویر هم نه اخیستلی کېږي خو د لوار ته به زه دعا کوم چې هغه راله موبایل راکړي وروره او زه به دلته ریکارډنګ وکړم او ځان تام خوره راځي ستا نوم لیکه ما یارا کوچیکی لگتا ہے نوم دی ورانچو اور اسی ورانچو ویڈیو سٹارٹ کا سٹارٹ تھا بلا خون کی چکم ملگری کالام تے نہیں چتلے نو پکار تے ملم جبی تے خلا جی من راشی رو رو دا لگا پر رو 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 دا راسی او دا خبرم دا ظالما خلک په واورې شتل کوي خو د نادیده ملګرو به زه څه مونږ به ورنه ځل لالو خو د ملګرو سره چکر نه راشي
نو هغه ډیر زیات خوند تاسو ته درکې تمہارا کټو اشتل مکو زمونږ د شي ملګری چې لګ یو بل دې کانو قار کی خو به کانو نشیسته نو بس په واورې کې واپس روان شو ډیر زیات خون ډیر زیات خون وګو ها یو ځای ته شنه روان مونږ روان ها ما وی مونږ روان شو ما دا نه دي چې زه روان شو ما ها آیفون کرا سره چارج ختم شو چونکی د نجیب نه موبایل راو اغستو چې وسو باګی ما لګ ریکارډینګ اسی مو واپس ده نو بس ډیر زیات خون مو اغستا سو هم کولای شي چې د خپل د دنیا غمونه د جان غمونه چې ده شاته کی او ملم جبی ته چکر لرا شي او دغه یو خبره رته بیا هم کومه چې راځي ځان سره بخلې د حقته نه راوړی تیار ځان سره راوړی او تیار ځان سره راوړی نو لګر سره ځان نه څنګه باغ هوټل کې او وا وا او اوس پکم تربزو وسه بس واپسی شو وزو واپس کورونو د خپل وتا دا وره مکه دا ډاکټر کرم بهتاب سی نه صرف چیز کو چل د څنګه چیز کو بیا سی د کو مون سره اوسه دشي کار وکي چې وای لګوې ماته داګه سره دی خو کې دوی چې مو چې مرګوا نه ګوبه نه نه ځان چې دا ګنه مونږ ته وای لګې چې کلام راځي دا ګزونګ پشان دا کپلو په بوتانو کې مرآځي چې راځي بول سیفټی سر راځي آو لکه یہ ملگری پشان دا سات د بوټانو پشان راځي خدن نور ته دی یار جو د قمر وړي بس کمل د ویډیو اج چھوڑو بس کمل د ویډیو اج چا د ما کیمرا سو وی دا نه چلیږي بوټان کته مونږه کته مونږ ته کو شو چې نه اور مار کی شروع آیا واره می خوړا خو چا پر نه خو دم ها واره می خوړا خو چا پر نه خو دم بیا دې جو خوړا می خوړا